د کابل نیوز ګران لیدونکو سلام رولي ته خلاص ګرچه د سوار اسکان نه په دی خواته په افغانستان کې خصوصا د اساسي قانون لوی جرګه چې جوړه شوه له اساس قانون جوړېدو په وخت کې دغه بحث شروع شو چې په افغانستان کې متمرکز نظام وي که غیر متمرکز نظام وي واغې وخت نه بعض سیاسي ډلو شخصیتونو د غیر متمرکز نظام غوښتنه کړې ده چې کله د فدرالي نظام په شکل کله د پارلماني نظام په شکل باندې هو کله چې د انتخاب پروت کا دوه کلمې کې د انتخاباتو په نتیجه کې د ملي وحدت حکومت جوړ شو د انتخاباتو د نتایجو د نمرلو په صورت کې ملي وحدت حکومت جوړ شو او د یو سیاسي توافقنامې په اساس باندې د حکومت تشکیل شو الته دغه خبره حکومت ومنله دواړو خواو چې لوی جرګه بره غوښتل کیږي او د نظام سرنګوالي په اړه چې الته به صدر اعظم ویو کنی وی دا فیصله وکړي اوس په دې څو ورځو کې خصن کله چې د رئیس جمهور معاون په قار شو لار او الته څرګندونه وکړل او حتی اخترونه ورکړل چې ایتو ادمارما پراندګیستم او وسم کول شم چې سیاسي لحاظ په سیاسي لحاظ او په نظامي لحاظ والو زم دغه رقم خلک یو ځل بیا دغه موضوع د غیر متمرکز نظام موضوع لمړی د سم دوه نه مطرح شول او هغه ورځي د په وړاندې کې د سید مصطفی کاظمی د نهمتلین د شاد نهمتلین پارش کوم غوړنه جوړ شو ام ډاکټر صاحب عبد الله د خبره یاد کړل چې توافقنامه به تطبیق شي پارلماني د انتخابات باید وشي او لوی جرګه باید راوغښتل شي او د ټولو مهمه چې د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر ښاغلی صلاح الدین رباني هم په ډیر واضح شکل باندې ویل چې د متمرکز نظام تجربه نورانو پای ته رسیدلې ده نورانو کوم شوې ده اوس یو جالب جمله ویل چې د افغانستان داخلي حامیان او بهرنی حامیان هم د نتیجې تر رسیدلې دي چې متمرکز نظام ناکام دی څلو بروانه ده دا خبره سره هم قصه ده په دې باندې بحث کوو په دغه بحث کې موږ سره ملګری دي ښاغلی میاګل وسیق سیاسي چارشنونکي زمونږ بل ملګری دی ښاغلی فیض محمد زلان پانتون استاد او زمونږ درې ملمه دی قاضي صاحب ګل رحمان د قانون په تطبیق د سر د کمیسیون په خانه مشر ستاسو مشر په خیر راغلی وڅخه به ول ک بحثه شروع کو چې دغه توافقنامه چې وشله درسته ده چې دواړه خو ومنله چې لوی جرګه به جوړیږي او لوی جرګه په نتیجه کې به د نظام سرنګواله ډاکټر صاحب عبد الله د پارلماني نظام چې صدر اعظم ولري څنګه دغه وختونه کې رجهور هم امضا کړی چې دا به جوړ شي لیکن کمپاین کې اوس د رئیس جمهور خپل د ریس تاسو په نظر څه ده رئیس جمهور اشرف غنی د پارلماني نظام غوښتن کړي او ک د متمرکز نظام غوښتن کړي ک د غیر متمرکز نظام غوښتن کړي هغه په جنګلو چې تاسو رئیس جمهور نه لري څنګه ده مننه له خدای په نامه سلام پر وړاندې کول سره تاسو ته د نو مل منوت او تاسو ته ژوند درنو لیدونکو ته سلام زه د هغه جمهور رئیس نومندې نه کوم دا په خپل د فکر لري نو ټیم کې سره و او ټیم کې ور سره و په دې خبره ست چې دا فکر سره کوم ځکه زه فکر کوم کمپاین په وخت کې څه ویلې چې په مجموع کې ان په کمپاین کې د نظام د بدلیدو خبره نه مطرح کیږي ان په کمپاین کې دا چې ورسته د کمپاین ورسته د انتخاباته ورسته د تفاهم نامې د امضا جریان کې دا مسله مطرح شوه چې نظام د بدلیدو په خاطر باید لوی جرګه راوختل شي د اساسي قانون لوی جرګه راوختل شي چې نظام شکل وټاکي څرنګوالی وټاکل شي زه فکر کوم چې تر اوسه پورې نه دوی به د دې نه دغه چي نه هغه توافق چې شوی هلته هغه به نه عملي کیږي تاسو پیږئ چې د لوی جرګه
د اساسي قانون د لوی جرګې دایره دوه په ارتباط یعنی هغه شرایط اول پارلمان غړي بیا هم ولایتي شورا او د ولسوال خصوصا د ولسوالۍ د شوراګانو غړي چې تر اوسه هم نه دي ټاکل شوي او په زمن کې دغه انتخابات چې په دغه اوسنۍ حالت کې چې تاسو وینئ چې دغه جنګونه چې په دغه دوه کالو کې روان دي خصوصا بیا په وروستي کال کې ورځ تر بله شدت اخلي زه فکر کوم چې دغه فرصت دوی نه اخستی چې دوی او تاسو ته ناشونې ښکاري چې دغه جرګه وضعیت کې یعنی ناشونې ښکاري یو خو دا مسله چې دا شونې ده او که ناشونې ده کېږي که نه کېږي لیکن د حکومت نیمایي بدنه مسلسل لګیا دی او نیمایي بدم نه بلکې درې پرسنو ځکه د رئیس جمهور معاون هم ورسره شو اوس که نه نو د رئیس جمهور د معاون نه نیولې اجرایه ریاست سره د ټول ټیمې هغه په افغانستان کې د غیر متمرکز نظام خبره کوي افغانستان اساسي قانون کې خو واضح ده د افغانستان نظام یو متمرکز نظام دی لیکن که موږ بالاخره دغه جرګې په لور ځو که نه ځو نو دلته خو باید د رئیس جمهور دریځ معلوم وي که نه دلته خو دغه یو طرفه یو ستر کمپاین دی یو هدف خاطر روان دی او دغه په مقابل کې هیڅ نه ویل کېږي د رئیس جمهور او د ده طرفداران د دې نظر هیڅ نه ښکاري چې څه شی دی د متمرکز نظام پلویان دي که نه دي که څنګه خبره ده زه فکر کوم چې هر نظام خپله یعنې ښېګڼې هم لري او منفي اړخونه هم لري زه وایم چې په افغانستان کې دا بیا هم وایم چې د جمهور رئیس په استازیتوب نه دا چې دوی څه ذهن لري ما مخکې ویل چې دوی په خپله ویندویان لري زه فکر کوم هر نظام چې اوسي دا چې مونږ څونه کولی شو زمونږ د خلکو سیاسي پوهه تر کومه حده پورې یعنی اوچت سوی او دوی دغه لازمه پوهه لري نظامونه د هیواد د شرایطو په اساس باندې ولې امریکا کې ریاستي دی ولې په هند کې په انګلستان کې پارلماني دی په نورو ځایونو کې پارلماني دی دا خو د هغې هیواد د ټولنیزو شرایطو هغې خصوصیاتو په اساس باندې ټاکل کېږي بس په دې نه دی خو زموږ پښتنه فقط دغه نه ده چې رئیس جمهور چې تاسو پیژنئ او کمپاین کې ورسره وي ټیم کې ورسره وي د د ذهن دریز تاسو ته آیا زه نه وایم چې تاسو د هغې په استازیتوب وغږېږئ لیکن دریز درته معلوم دی که نه دی که تاسو ته دریز نه یې معلوم نو دغه ملت به خو دا خو به بیخي په یو ابهام کې وي چې د نظام د تبدیلۍ په اړه زموږ د رئیس جمهور ذهن څه شی دی زه فکر کوم چې دوی په دې کې دغه نه دی چې غیر متمرکز نظام ونه اوسي اما څه وخت په همدا اوسنۍ شرایط کې تاسو وینئ چې د یوې خونه که په دغه اوسنۍ وخت کې تاسو داسې فکر وکړئ چې غیر متمرکز نظام وي تر اوسه مونږ په دې نه یو توانېدلی چې په اصطلاح هغه د ملي کېدو روحیه دومره قوت ته رسېدلی وي چې مونږ د یو ملت په لورې ولاړ شو تر اوسه هم متاسفانه مونږ قومي او ژبنیو دا وهغه مشکلات لرو آیا په دغه اوسنۍ شرایطو کې څونه ممکن دی یو بیا څونه مفید دی څونه کېدای شي چې د افغانستان وحدت په قوت سره وساتل شي او څونه ممکن دی چې دا لک نور هم په اصطلاح خلک حق نه لري په دې پوه شي چې رئیس جمهور په دې باره کې څه نظر لري په داسې وخت کې چې دغه بحث قوت اخلي رئیس جمهور لازمه نه ده چې خپل نظر ښکاره کړي چې صحیح ده جرګه به جوړیږي که نه جوړیږي هغه بل بحث دی خو افغانستان ته دا نظام ښه دی یا بد دی زه بیا هم وایم چې چون مشخص په دې نه داسې بحث نه ده شوی چې ما اورېدلی وي چې دوی وایي چې کوم نظام ښه دی اما زه مطمئن یم چې هغه نظام چې د دې وطن د خصوصیات سره سم د دې وطن په ګټه وي دوی حتما دوی نه دا ستاسو نظر دی که نه دا ستاسو نظر دی که نه وایي چې د رئیس جمهور نظر نه نه دا زما نظر یعنې د رئیس جمهور نظر معلوم نه دی یعنی شخصا ما درست قاضی صاحب مخکې دینه چې بحث شروع کوم یو جدي یعنی اصلي موضوع ته لاړ شو یو زمینی پښتنه د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر هم دغه مسله مطرح کړله ویل چې د متمرکز نظام
وخت نور پای ته رسیدلی دی. نور نو باید نظام غیر متمرکز وي، ټول پوهېږي چې ناکام دي. لیکن دوی ویلي چې حامیان داخلي و خارجي ما، دغه خارجي حامیان خو لږ د پوهېدو وړ ده، دا داخلي حامیان د افغانستان د څه معنا؟ زه خو څه فکر کوي، ځکه که د جمعیت ویلی وی ډله ویلی وی خو شاید یو خبره، لیکن د افغانستان داخلي حامیان دلته د افغانستان داخلي مخالفین هم شته، د افغانستان د وجود یا څنګه څه خبره ده؟ دا خبره څه معنا لري، د افغانستان داخلي حامیان او خارجي حامیان؟ دا سوال مننه. اول استاد څخه تشکر کوم، مننه چې داسې ملي موضوع په رابطه نن یو بحث جوړ کړی. او ما سلامونه تاسو ومنه، ستاسو همکاران او ګران ملت ټول وګړي. په دې رابطه باندې زه به لږ څه نور رڼا واچو. هغه دا ده چې دغه فعلي حالت کې چې موږ واقع یو، آیا د ژوندانه او د مرګ خبره مطرح ده په واقعي توګه؟ چې ژوندي پاتې کېږو که ټول مرو؟ داسې چې دا هره ورځ ځي، نو خو دا خو یو پیام لري چې دا لړۍ روانه ده، نو باید ټول ووژل شو. که چیرې د ژوندانه خبره مطرح وي، نو په دې مطمئن یو چې اوس موږ د ژوندانه حق لرو، نور یو زموږ هیوادوال نه وژل کېږي. نو بیا د کور خبره ده چې نو کور زموږ چیرې وي؟ دا ژوند په فضا کې وکړو، هوا کې وکړو، په بهر کې وکړو، د خشکۍ په مخ کې وکړو؟ بیا د افغانستان موضوع مطرح کېږي چې موږ یو هیواد لرو، افغانستان دی، د خپل جغرافیه او د خپل تاریخ سره. بیا نو اوس د دې کور کې څه رقم ژوند وکړو؟ دا د ژوند قصه بیا هلته مطرح کېږي چې اوس دغه سوال چې رابرسیره شوی چې دې ژوند کې آیا دغه دوه مرحلو نه موږ اوس وتلي یو که او په دغه دوه مرحلو کې پاتې یو؟ چې اول موږ د ژوندانه دا اطمینان پیدا کړی، یعنی تاسو وایئ چې اجازه غواړم، آیا د افغانستان دغه تاریخ او جغرافیه موږ ته پاتې کېږي؟ که هغه دواړه اوس په خاطر کې، خو بیا د ژوندانه په دغه کې فکر کول، فکر کوم دا به درېیمه خبره وي. او اول یعنی اوس وخت نه دی چې موږ د نظام د تغییر په اړه یا د نظام د څرنګوالي په اړه په داسې حال کې چې هره ورځ دلته جنګونه دي، بی امنی ده او وژنې دي، منګه بحث وکړو؟ نه تنها وخت نه دی، بلکې زما خبره په دې رابطه دا ده چې یو وارې خپل ته چې زه د تاریخ خبره کوم، یو وارې د خپل تاریخ ته وګورو چې زموږ تاریخ کې دغه قانونینو حقوقدانانو چې دا متمرکز سیستم منلی دا د څه دپاره منلی؟ هوایي منلی؟ او که د دې جامع د مقتضا سره، د دې جامع د تاریخ د مقتضا سره، د دې جامع د جغرافیې قل سب زه هغې بحث ته راتلم. تاسو هغه څوک چې په دغه جرګه کې شامل وئ، دا ټول جریان ستاسو مخکې تیر شوی دی، نو هغې بحث ته راتلم. خو د هغې نه مخکې دا ضمني سوال و چې وزیر صاحب د خارجه دا زمونږ داخلي حامیان چې وئ، چې حامیان داخلي و خارجي ما، د افغانستان داخلي حامیان د څه معنا ده؟ د دې خبرې باندې دا خبره خو دغه خپل مافي ضمیر دی، نو بهتره خبره ده چې دغه نه دا پوښتنه وکړي چې دغه منظور څه دی. په دې داخلي حامیانو نه منظور څه دی؟ د افغانستان داخلي حامیان کنه؟ په افغانستان کې دي کنه، په افغانستان خو بهر نه دي. صحیح. نو اوس راځم اصلي بحث ته. هغه همدغه ده چې د اساسي قانون په لویه جرګه کې ډیر اوږد بحث وشو، ولې خلکو متمرکز نظام ته رایه ورکړله؟ په دې رابطه باندې دا نننۍ خبره نه ده. تاسو وګورئ د کوم وخت نه چې افغانستان د نظام خاوند شوی، د سیستم خاوند شوی، برنامه کو که شاهی مطلقه وه، که شاهی مشروطه وه، که جمهوریت و که هر خبره پیراغله، دی دغه متمرکز سیستم د افغانستان دپاره لازم وګڼه او د همدې نه استفاده وکړه. دا خپل وجوهات لري چې ولې. اول جغرافیایي تقاضا د افغانستان متمرکز سیستم دی، ځکه چې د افغانستان کې اوس تاسې د منابع چې ینې د ولایتونو په انډول باندې
دا ډیر سره متفاوت دي. یو ولایت نه چې هغه په یو داسې اراضي کې واقع دی چې ځمکه هم لري، چې ځمکه خو زراعت ورسره شته، چې زراعت ورسره مالداري شته، چې معمولا افغانستان د همدغه لارې نه خپل دغه کړی. نور ولایتونه تاسې نه چې د غرونو په انحصار کې دي یا مطلق په دغه کې واقع دي. نو موږ چې کله یو دولت باندې خبره کوو، د دولت یو وظیفه متوازن انکشاف دی او متوازن امتیازات ورکول دي. په غیر متمرکز حالت کې دغه توازن اصلا نه متصور نه دی. په متمرکز صورت کې تاسو پوهیږئ چې دا ټول عایدات که کم دي که زیات دي، دا راځي عمومي بودیجې ته، د دولت بیا د عمومي بودیجې د دولت نه بیا د هر برخې یا د هر ولایت په متوازن شکل باندې، چې معارف څنګه وي، صحت څنګه وي، فرهنګي چارې څنګه وي، خو دا ټول په نظر کې نیول کیږي تر څو په نسبي توګه یو متوازن حالت په ملک کې وي. او داسې نه شي چې یو وایي چې زه زوی هغه زوی دی د میرې، دا خبره رامنځته نه شي. تاسو پوهیږئ چې اصلا مفهوم د دولتونو په دې معنی نه دی چې هغه به امتیاز اخلي، خپله به چرچی کوي، خپله به دغه کوي، ملت په هر حال کې چو نه. اصلا حکومتونه تاسو په دې پوهیږئ چې دا خدمتګار د ملت دي، خاصتا کله چې اساسي قانون دا د 2020 کال اساسي قانون رامنځته شو، څلورم ماده صراحت لري چې حاکمیت ملت پورې اړه لري. ملت دا حاکمیت اهمالی، یعنی نورو ته دا سپاري په موقت ډول چې په قوانینو کې دا چوکات کېږي چې بیرته د ملت په ضد باندې دی نه استفاده ونشي. چې دا خبره زه اوس بیرته خپله رالنډه کړم چې د متمرکز او غیر متمرکز سیستم بحث دا یو کاملا یو حقوقي بحث دی چې زیاتره د اساسي حقوقو پورې شوی دی چې په افغانستان کې یو ځل وشو. اجازه غواړم په دې باندې بحثونه شوي، په دې باندې تحقیق شوی او دا منل شوی ده چې د افغانستان دپاره د هغه مشخص خصوصیاتو چې ما تاسو ته وویلی چې د جغرافیې لحاظه، د اقتصادي لحاظه، د سیاسي لحاظه، د فرهنګي لحاظه، دې جامعې دپاره دا سیستم دا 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 واحد افغانستان تضمینی، او که چیرې غیر متمرکز حالت راشي دغه واحد افغانستان ته باید ته بیا یو بل نوم پیدا کړي. واحد افغانستان ته هغه بیا چې هغه نومې چې نه به بیا افغانستان نه به دا غیر او دا په داس حال کې اجازه غواړم، په داس حال کې چې اوس وګوره دا قومي تفرقې ته وګوره، دا تضادونه ته وګوره، دا تبعیض ته وګوره، او دا خودخواهي ته وګوره، دا خارجي فرهنګ تسلط دلته وګوره، بیا دا خارجي مداخلې چې د همسایه ونه نیولې تر منطقې تر لوی ملکونو چې دوی په دې کوشش کوي چې دا ملک څنګه چې وړوکی کړي، څنګه وړوکی کړي چې دوی د خپل اقتدار بیا وساتلی شي، دوی خپل حاکمیت وساتلی شي، استعماري وجه خپل دا مهمه خبره ده. خو وروسته بیا په دې باندې بحث کوو چې افراد د افغانستان احزاب د فرد نیولې تر ټولنو پورې احزاب پورې دا حق لري، اساسي قانون ته دا حق ورکړی دی چې د نظام بدلون وغواړي، هغې دپاره مبارزه وکړي. لیکن د بهرنیو چارو وزیر، د حکومت یو وزیر دغسې غوښتنه چې دغسې څرګندونه چې هغه د اساسي قانون سره په مغایرت کې، هغه کولی شي که نه؟ څنګه په دې باندې بیا وروسته بحث کوو. زلان صاحب دا یو خبره مې دیاده ونو چې زلان صاحب نوبت هم دی، بښنه غواړم چې بیا تکراروم، یو په متمرکز او عدم متمرکز سیستم باندې بحث دی، یو دا دی چې اوس موږ په دغه نظام کې څنګه بدلون راوړو. مثلا ریاستي نظام دی، اوس دې ته اوس څنګه کولی شي چې پارلماني شکل هم ورکړو. دا د خلکو حق دی چې وایي چې اوس کوم یو زمونږ نه صحیح په دې بیروسته بس کوم چې زما هدف دا دی چې وزیر د خارجه دغه رقم څرګندونې څنګه تعبیر کړی شي. زلان صاحب مخکې قضیه صاحب خبره وکړله چې دغه سیاسي روانې دي، نړیواله مداخلې یو هدف دا دی چې دلته یو جغرافیایي تغییر راشي، دغه هیواد وړوکیږي. یو وخت کې یو امریکایي سناتور
تقریبا دغه کسان سره جنرال صاحب دوستم ننیولې تر محقق او نور کسان سره مشترک رورابا کرخه په افغانستان کې د نظام دغه یو غیر متمرکز نظام خبره کوله اوس دوستم دا خبره شروع کړله دغه نروسته اوس په دغه غونډه کې دا خبره یاد شو د غیر متمرکز نظام دا څنګه ارزوي تاسو په دې اوس وخت کې چې افغانستان په جګړو کې د قندوز کې څه کیږي په بلز کې څه کیږي یو وار د دې خبرې ګرمېدل څه تاسو ارزونه سره بسم الله الرحمن الرحیم تاسو قدرمن استادانو قدرمن لیدونکو اوریدونکو تاسو السلام علیکم ورحمت الله وبرکات په لوی لاس باندې د حکومت په داخل کې د حکومت تر ټولو لوړ پوړي چارواکي د ډاکټر صاحب غنی نه نیولې تر ډاکټر صاحب عبد الله ضیا مسعود محقق انجینر صاحب محمد خان سرور دانش صاحب د بهرنیو چارو وزیر دوی د خپلو ډیرو مهمو مسؤلیتونو څخه د تیښتې لپاره د عامه ذهنیت سره لوبه کوي دوی په تیرو دوه کلونو کې د ملي وحدت د حکومت په رامنځته کېدو سره دوی خبر وسی دا جریان کمې خواته روان ده دوی خبر وسی دوی څومره یو څومره مخالف سیاسي باورونه ټولنیز ارزښتونه او د هیواد هغه سیاسي لرلید او منځمهاله اوږدمهاله پلانونه د هغو سره په ټکر کې دوی یو د بل ته د لاسنیوي غږ کوي او د ملي وحدت تر نامه لاندې یو غیر مشروع او د وخت د اړتیا سره په تضاد کې یو جوړښت ځلخه کوي دوی لدې کیسې ځکه خبر وو چې دا کیسه د ملي وحدت د حکومت رامنځته کولو فارموله دا نوې نه وه دا پمدې وخت کې د رابرټ ګیټس کتاب چاپ شوی وو د ډیوټي په نامه باندې د دندې په نامه باندې او دا کتاب د 2009 پیخه راسپړلې وو د ماک کرسټل کتاب د مسله راسپړلې وو د وډوډ کتاب د اوباما زوار غده مسله راسپړلې وو او خپل حامد کرزی سي دغه خلکو ولسمشر ډاکټر غنی ولسمشر واغه د کابینه کې ورسره عبد الله ولسمشر ورسره کابینه کې دغه صلاح الدین رباني سفیر او بیا ورسره په حکومت کې ورسره شریکو پلار تر ټولو لوړ پړې چارواکي درنګ دوستمو د خلک دي د خوانی ولسمشر حامد کرزی او د بهرنیانو د ټکر او دغه د وختونو څخه د خلک خبرو کله چې دوی د تزړخه کاوه او په دې کې تر ټولو مهمه مسله غو د امنیتی تړون راتله د دې باس نم دوی خبرو په لوی جرګه کې کوم مشورتي جرګه وشو ولته د خلکو وړاندې زونه هغه پکې تسجیل شو او د خلکو وختنی هغه پکې تسجیل شو او حکومت د دې مخالفت وکړه حتی هغه خبرګون وس په دې ورځو کې خلک راپورته کړي دي یو عکس ته چې حامد کرزی سپورت لا مجددي تویل سي وزله خیمینه کدا امضا کوي هغه عکس او هغه ویډیو په وار وار باندې په خاله رسنۍ کې پلیکيږي د دغه ټولو اساسي بحثونو څخه دغه خلک غواړي ولس یو رقم ته پزان کې ورکی دی ولس د عام دی ولس د ذهنیت سره ولس پزان کې ورکی د دې ناکامۍ غانې پټ کې د دې یعنی هغه سره هم وضعیت روان دی د دنه مخواړی او کنا د مغه توتی چې تاسو مخکې ورته یادونه وکړل چې ډیوټي په کتاب نه نیولې تر د ټولو کې یاد شوې ده او بلاخره خدا نه خسته د افغانستان د تجزیې ویره او خطر احتمال ک هغه خواته ورتګ دی نن دا ګوري دا د عامه ذهنیت سره په دې باندې لوبه ده چې عامه ذهنیت دې تیاری اماده کوي اوس به کې دې توسوار دې مخه عامه ذهنیت هغه ته اماده وو نه دا د عامه ذهنیت سره یعنی په دې شکل باندې لوبه ده چې دې اوس به کې دې اماده کړی ده چې نور اوس به کان وایي چې کته رئیس ما کته امیر ما کته رهبر ما یا حرکت نامشروع غیر منطقي شت ما دې ازبکستان جدید افغانستان مې خو ما خلګه اماده دي ته ز تاسو هغه لس غوښتنې دي دوستم وګورئ هغه پم دي معنی دي چې یعنی هغه غیر منطقي غوښتنې دي هغه پم دي معنی دي چې نور تا نه منم دغه خبره سوق چاته کوي ز دې منطقیت په توګه باندې ماته روسه پرې دا جرأت نه کړې دا خبره لومړی ولسمشر لومړی مرسیال د ولسمشر توای وای تا غو نه خلګ ما ډیر الوزول دي و بدل وزم تاسو کاری دا خبره پم دي معنی ده چې دا ټکر باید د سي حالت ترامېسه کې سنور ازبکان وایي چې موږ د ګټو حامي په افغانستان کې په دې لوی قلمرو کې او جغرافي کې یوازې دغه جوړښت دغه یعنی دغه روسه به د ډاکټر عبد الله خبره او دغه روسه د صلاح الدین رباني خبره دوم دي یو روان دي یو بهر بالکل درخه ده تاسو ګورئ صلاح الدین رباني دی وړکی ادرس نه غږیږي صلاح الدین رباني دا وسته تخار
د بدخشان ټول ولس د ګروګار کړی ده. په بدخشان کې تاسو والی نه لري، د والی په سر باندې لانجه ده. صلاح الدین رباني وایي چې زه به کس معرفي کوم، زیا مسعود وایي زه به معرفي کوم، عبدالله وایي زه به معرفي کوم، غنی وایي زه به معرفي کوم، حتی محمد نور وایي زه به معرفي کوم. یعنی دی د یو قوت په توګه په شمال کې ځان مطرح کړی. تاسو به په یاد سي کله په بدخشان کې او په تخار کې پیښې وسوې، دغه صلاح الدین رباني و بهرنی سفر یې بدخشان ته وکړ، بهرنی سفر یې تخار ته وکړ، هلته د ولسونو سره په نظامي الوتکه کې ښکته شي. ی دې سړي دغه خبرې دا باسونه دغه د تاجک خپلواکي غوښتونکو فکر استازولي ده چې د غواړي وی کی او دغه د زمينه برابر کی دغه باس رامنځته کی. کله کوم داخلك منطق ولري، منګ خو د لومړي وزیر یا غیر مرکزی جوړښت منګ درلوده، منګ پینځه لومړي وزیران درلودل، کشمن دې ځوندای ده، منګ میوندوال درلوده، موسی شفیق درلوده، کم یو پکې بریالي کم جوړښت بل ز حکومتداري تدریسوم ګوره. غیر مرکزی سیستم سیده غیر مرکزی سیستم امریکا مرکزی سیستم لري، په لویه کې په مدیریت کې غیر مرکزی سیستم لري، فدرالي سیستم لري. ته کولای شې دغه مرکزی سیستم دی ولسمشر په جوړښت کې غیر مرکزی کې، په دې معنی باندې چې ته والی منتخب کې، ته ولسوال منتخب کې، ته شاروال. دا وسی منګه شپاړس کاله کېږي شاروال منتخب ده، دا غیر مرکزی اداري سیستم ده، دې ته غیر مرکزی سیاسي اداري سیستم وایي. دغه غیر مرکزی سیاسي سیستم دی شاروالۍ په برخه کې نه ده عملي کړی، تر اوسه پورې موږ منتخب شاروال نه لرو. غیر مرکزی سیستمونه په مدیریت کې په درې نه وباندې رامنځته کېږي، سیاسي، اداري او مالی. دې کولای شي د بودیجې له نگانه بازي ولایت ځلان ته بخنه وړم. نن زمونږ بحث چې متمرکز هغه د یو خو زمونږ خپل دننه د افغانستان د وضعیت نه راټوکېدلې سیاسي غوښتنې دي، او یو بیرونی توطیه ده چې تاسو مرته اشاره وکړه چې غواړي خدا نخواسته افغانستان د تجزیه او کمزوري کولو سره مخ کی. دغه اوس چې کوم موجود د دوستم د غوښتن نیول او در صلاح الدین رباني پورې د دې مسلې مطرح کولو کوم موجود د داخلي غوښتنو خبره ده، او که دغه بهرنی دغه پکې زیات دخیل ګرځي. په دې باندې په هغه وخت کې مونږ لیکنې باسونه په باندې کړي، او تاسې د پخواني ولسمشر حامد کرزي د هغو کسانو لیست یې هغه بند کړي وو په افغانستان باندې. هغه کسان وګوري، په هغه کې لومړنی کس رورا بکر و. رورا بکر هغه کس و چې ولسمشر پخواني ولسمشر پرې نښود، او ده په دوبۍ کې دویمه ناسته وکړه. لومړنۍ ناسته یې په المان کې وکړله، په هماغه ناسته یې تماقیق ورغلی و، ضیا مسعود ورغلی و، عطا محمد نور ورغلی و، همدغه دوستم پکې ناست و. چې هغلته یې پټه ناسته وکړه، داسې رابرسېره سوه، دی راته افغانستان ته پخواني ولسمشر دی منه که دوی بیا دویمه ناسته په دوبۍ کې وکړه. مګر هم د همدې رورا بکر تاسې وګورئ چې کومه ورځ غني پارک نوت غنی د تپکول ور پسر ک اوله ناس د عبد الله سره وکړه، دوی مناس وسم تصویرسته د ډاکټر غنی ارک پانی ته ارک فیسبوک پانی ته لاړ شي، یو کل شاته لاړ شي، ډاکټر غنی د رورا بکر ناس ده پکولی پسر کړه د سور سړی ده، او دوی دواړو په هغه سړی اوس سپیشیاسي بندیز په دوتې حکومت لګولې. مګر دوی ورته په ډیر غټ خرا اخلاص ویلو باندې د اجازه ورکړه چې د ارک تراسي، او دغه باس بل اخر غي دوی خبره بنسټیزي کې نه هدینه کې. یو دویم داسې کله د سیاسي جوړښتونو سره د کړي دوستم په شکل باندې دی صلاح الدین رباني او د زیا مسعود او د عبد الله او د اشرف غنی غوندي جوړښتونه سي دوی ولسی بیسونه لري، دوی ته دوی ملي غایه او هدف ونه لري. دغه سي خلک بیا ډیر زر دي بهرنیانو لپاره، د الی په توګه باندې، د ګډاګي په توګه باندې، د پردیبال پردیپال په توګه باندې، او د یو محرر او د یو کلرک په توګه باندې د نړۍ ډیره ښه استفاده کوي. او دا خلک د خپل سیاسي ژوند د ادامې لپاره، د همدغه سي غلامۍ لپاره سر چټي، او دوی زی په مخ باندې. تاسو زه غواړم دا باس تکمیل کړم. دا خلک چې دا کم باس تکمیل کم باس را ټوکولې ده، تاسو وګورئ په قندوز کې پیښه شوې ده، نن په فراه کې پیښه شوې ده، ورای بمبار کړی ده. د په فراه په د امریکایي بمبار په خلاف، د امنیتي تړون دی نقص په خلاف، د افغان وژنې د دسیسې په خلاف، دی حرف نه پورته کوي، دی غږ نشي کولای. مګر هم دی د نظام په اړه باندې دی واردې مخه تجربه لري په دې کې چې دا نظامونه سي په مدیریت پورې اړه لري، په ډول پورې اړه لري. چین کمونیستي نظام د نړۍ دویم ستر قوت، اته ګریټ سي دي ورته وایي، 8G، اته بهترین نظامونه. تاسو وګورئ دغه اکثریت مرکزی سیستمونه دي، هغه غونه لري، لومړي وزیران نه لري، هغه پارلماني جوړښتونه نه لري. خو دوی د دې لپاره سي دغه بهرنۍ دي،
ګورا بکر دی بلک ویل هغه سفیر سي دی امریکا سفیر په هند کې هغه په دې باندې باسو کې ترسو افغانستان ونه ویشلې سي په جغرافيوي او سیاسي توګه باندې ترغه پر دا وطن منګ نو سو غټلې په سنا کې دا باس را ژوندۍ سي افغانستان یو ناکامه تجربه ده د امریکا لپاره دی لپاره سي امریکا ته نووزي دا باید وې شي دغه غلامان دغه خائنین سي په دې حکومت کې دي دوی هم دغه وظیفه ده سي د وسترنګ د خپل بازار د غامر ومن یو دا ملي خپل بازار د غامر ومن تطبیق یو لنډ د ملرو د مين روس ته په دې باندې بس کو چې وس نو موږ عملاً کم خاطر روانه ک رئیس جمهور هغه کس چې دغه حاسو ته دغه حاسو خاطر باندې افغانستان ته راتک منشو و خو رئیس جمهور هغه غوړو په کول ورته په سر کوي رو را با کړ سر ته چې په کول رسیږي د دې معنی افغانستان ته څه یو لنډه ده